بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ د پښتو وظیفه دی یوټیوب چینل مې نوالو غتونکو ورونو او خیندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر او تزا کامیاب او کومران ساته الله تعالی مو درغم ار مصیبت ور درنه پمنه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د ژوند او د زلوټول ارمانونه پوره کړه الله تعالی مو قدم په قدم خوشاله نصیب کړه زه مې عزت مندونه نن دیو نه وظیفه سراسته او خدمت کې حاضر یم او ان شاء الله د دې وظیفه سره به الله جل جلاله او ستاسو د ژوند هر قسم تکلیف هر قسم پریشاني هر قسم مصیبتونه ختم کړي او ان شاء الله د ژوند چې هر قسم ضرورت ته او ستاده زړه چې هر یو ارمان دی دغه شانته ستاسو د ژوند چې څومره حاجتونه دي ان شاء الله د دې وظیفه پر برکت په الله جل جلاله پورې کړي زما عزتمندو په جواب باندې خوده دي وظیفه ویل اسان دي لکهن زما عزتمندو د دې چکم طاقت د دې چکم پاورفل دي د دې چکم اثر دي نو غو بتاس ان شاء الله د وظیفه کول نه باد چینو محسوس ک زما عزتمندو ډیر زیاته عظیم شان وظیفه ده د الله رب العزت مبارک نو رب العالمین اصل که هدا داسې دي دا دا رب العالمین لکهن کله چې تو وظیفه کینو ته یا رب العالمین و یا رب العالمین رزمی عزت مندو د الله رب العزت دا مبارک نو رب, رب, حیوان جل رب, جل رب العالمین یعنی رب د تمام عالمین او د تمام مخلوقاتو د تمام انسانانو او د تمام حیوان حیوانات او د تمام نباتاتو د دې ټولو خالق الله جل جلاله دی د دې رب الله جل جلاله دی رزمی عزت مندو رب العالمین یعنی د تمام عالمین او د تمام جهان رب نوک چرتا عظمی زتمن دو منغو تاسو درب العالمین چې کوم د الله رب العزت مبارک نوم دې د دې منغو زیپو کو نو زمغو تاسو ذریات پا الله جل جلاله پوره کی بهر حال زمای زتمن دو د ژوند کې هر قسم حاجت دی وی ک دا رښتې مساله ده ک دا, دا اولاد مساله ده ک اولاد کې د نارینه اولاد مساله ده یا رشا بچی کیږي کی او هغه پيږي نه بسمري نو دا غي د پاره هم زميږهتمن دو دا وظیفه تاسو کولې شي او د چا کاروبار کې رکاوټ ته کم کار تلاس چي توانیکیږي پکې نقصان کیږي پکې फायदा ورتنه ملاويږي دا غي شانتي ورس تر ورز دا چا قرضونه سیوا کیږي نو زميږهتمن دو کچرتاسو کو دا وظیپو کینو ان شاء الله د قرض مسله به الله جل جلاله حل کی د غیب نو الله جل جلاله د قرض د ادایګې اسباب برابر کی دا غي نو زميږهتمن دو د دې نه علاوه چې د رشتہ د رښتې مسئله وی رښتکه هر قسم مسئله چی بی. یا خو د سره رښتکه کیږي نه یا رښتکه کیږي لیکن زمای عزت مندو هغه کې بیا رښتوسه ګډ بل راشي او غو رښتا کینسل شي لوک چرته داسوی نو داغه د دا پاره هم زمای عزت مندو دا وظیفه تاسو کولې شي لیکن دا یو خبره زمای یادو ساته باز خلک داسوی بازرونه داسوی چې هغه کم ټیم کې ودو نه کوي نو د ودو په وخت کې ډیر زیات پر نشکی او بس ویار دا خوشحالي دا پجون کی یو پیرا دا او بیا چکل ودونه یو خور واده کی خوشحالي کول دی خوشحالي کول من نه دی ته چې سمره خوشحالي کې اوکا لیکن زم عزتمن دو باز خلک دا سی وی چې اغه ډمې راولي جړهګان راولي او ویګړې په ودونه کې اوګړای الله تعالی خه ناراضه کی الله تعالی خه خپه کی نبي زم عزتمن دو چې شپږ میا ستېریږي نو بس بیا موري چې دنه اغه خزه ولا دا لاس ننې وړه په ډاکټرانو باندې ګرځي په ملایانو باندې ګرځي په تابع زګرو په چې دانو ګرځي او چیر اولاد ول الله تعالی ورکی نوزمه عزت مند الله تعالی خپکوي الله تعالی چا سره ظلم او زیاته نه کوي الله تعالی ډیر زیات رحم کوم کې دے زمه عزت مند الله جل جلاله ورحم الراحمین دے او ټول نزیات مهربانه الله جل جلاله دے زمه عزت مند الله تعالی په ودونو کې ناراض کاوي م ان شاء الله دا اولاد دا مساله به تاسو تنه راضي او ګ چرته تاسو الله تعالی خفه کې ناراضه کې بیا زمي عزتمن دو که الله جل جلاله تاسو باندې بیا عذاب راولي ی خپل قهر نازلې نو بیا هو باغی تج کوم نه نزان ټینګې بیا بغه برداشت کې او بهر حال بیا زمي عزتمن دو ګ چرته چانه داسې شوی وی چې یو ودونه کې الله تعالی <سؤال> خپه کړی وی الله <سؤال> تعالی ناراض کړی وی او بیا دغه دوران کې د توبو واسي ان شاء الله امید دربه دی چې الله جل جلاله ورته دا غنا معاف کیځه چې انسان خطا کار دی انسان ګرانګار دی دغه غنا او شولا دغه خطا او شولا د الله رب العزت په دربار یالیکه دعا غواړي د استغفار او کید الله تعالی نه مغفرت طلب کین او الله جل جلاله دغه توبه قبول کړي زمي عزت مندو کچرته چانه داسي شوی وی الله تعالیخه پکړی وینم فورن د الله رب العزت نه معافي غواړي او توبه واځي ان شاء الله الله جل جلاله به دغه غنا معاف کړي بهر حال زمي عزت مندو داغه پکې یو ضروري خبره واه م تاسو ته تا او کړله خپل پرز می چې دغه غړنې چې هر یو مسلمان ته دا خبره ورسيږي د هر مسلمان غوښته دا خبره ورسيږي سمره چې مونږه کتون کې او سمره اوریدونکو منوال دي چې دا غوږون ته دا خبره ورسيږي چې مونږه خپل رب خپنه کوو غوګ چې الله تعالی زموږ او تاسو خوښۍ پوره کوي الله تعالی زموږ او تاسورمانونه پوره کوي زموږ او تاسو حاجتونه پوره کوي نبي الله تعالی مونږو لی خپکو ولي مونږ الله تعالی ناراضه کو بهر حال زمي عزتمنو کو چرته تاسو د دې یا رب العالمین وظیفه کول غواړی نو کوم ورځ باندې چې تاسو خو خو بینو په ورځ باندې د یا رب العالمین وظیفه شروع کئ او دا داسې وظیفه را چې زنانه هر قسم حالت کې هر رنګ حالت کې ویلې شي د شانتی د بیاودسم ویلې شي فوضس کې هم ویلې شي لیکن پاکه په پا حالت کې ذکر او د 10 وی نزيات به تر ده ورنه بغیر او داسې هم ویلې شي نو یا رب العالمین <سؤال> یا رب العالمین یا رب العالمین په دې طریقې باندې بدا وظیفه کې او طریقکار اداره زما عزتمنو کومرز باندې کې دا شروع کین او په اغورز باندې با 21 مرتبہ یعنی 21 مرتبہ دروچریپوي او بیا به زما عزتمنو کومرز باندې چې ختم کلا نو بیا به 21 مرتبہ دروچریپوي درمیان کې ستاق په لخوا خاله دروچریپوي غنوي لیکن اوله کې او پاخیر کې نه په اول ورځ او پاخیر ورځ باندې 21 مرتبہ دروچریپ دا لازمي وي نومې عزتمن دو د دې وظپ کې لشورو کړه نو دا برابر دی 125000 یعنی یو لاکھ 25000 مرتبہ به یاره بلالمین پورې کې او ستخپل خو خاته سمره مقدار کوي مقدار چې کوم دی د رپار شرط نه لري 499315 نه زمه عزتمن دو کنن دی 2000 اوس کېږي 7000 اوس کېږي بلوردي 15 اووس کېږي نو زمای زتمندو اغه اغه شانتي جنینو تاسو په خپل <سؤال> ترتیب باندې د دې لا وظیفه چدينو کې ان شاء الله ان شاء الله الله جل جلاله وستا سو د غرونو مره جاتون هم د دې په برکت پاندی پوره کی او دغه شانتي زمای زتمندو د ژوند ته هر قسم مسله دا هر قسم رکاوټ ته د یا رب العالمین د وظیفه سربې ان شاء الله اغه باقی نه پات کیږي ان شاء الله الله جل جلاله وستا سو حاجتون زرو پوره کی دغه شانتي کچرت یو داسې بیمار دی چې د اغه ینه دوي پیچ دینو اثر نه کوي او ډاکټرانو له بوزي او دوا نی ورته بدلی کله یو ډاکټر کله بل ډاکټر لیکن اثر پین نه کوي زمایي زتمندو کچر د چا د اغه د پاره دغه وضی پاو کړله نو الله جل جلاله به دغه بیمار ته کوم دینو شفا ورکي او دوي کې الله جل جلاله ولا شفا واچي زمایي زتمندو د خپل حاجتون او د خپل مشکلات د پاره دا وضی پاو کې الله جل جلاله مو همیشه د پاره خوشاله تر او تزه کامیاب او باد ساته مونږ اجازه ترا کې میلاوی ګبارتلون کې د وضی ویډیو کې دلوي الله Paaman. aman.